چې دا نوې کال دې مبارک شه خو یریږم ډېر دا نوې کال دې مبارک شه خو یریږم ډېر ما ته اکثر پکې بلا نه یې غمونه راځي تور یم غنم رنگ یم کخړ یم یار تر خپل وسه در تپړ یم بیا بیا د دومو وایا کلاړ نو تبلا بلا رای زب مړ یم.